منگ پکی کسے کوخا کسے پکی لٹو الکا منز با پدی طریقہ کے نا مرا دا اولا و نا اولا خبری دیخوا جائز و نا جائز خبری دیخوا دا پکی اغا خلق وی دا اولا و نا اولا جائز و نا جائز دا تشریح ویتا تا چاکڑی دا دسان نا تشریحات بیانے دسان نا اصول بیانے دسان نا دین بیانے دا قشے میں سے شریعت اسلامی کی دسر اشتا دینا چھے دا جائز و نا جائز دا اولا و نا اولا دا واجب و دا مستحب دا فرض و دا واجب و دا سنت دا قشے نشت شریعت کی خوا دا منگا دا زان نا وزا گڑی دی خوا تقی اصطلاحات و دا دین ٹکڑی ٹکڑی کو یار دا دی پکی نہیں کنا وی سنت طریقہ دا خوا دا دی وی مستحبہ ملے دا پکی نہیں خوا راغ لطیفہ بتاستا بس بیا یاد یازنکم خوا ازمرے وی رالا پلاس باندے جوڑ کخوا چلوار پہ استنا راک آگلا لاسے دردو کو وی سجوڑے وی سر جوڑو مرا وی دا سر دی دز مری نہیں خوا بیچے پیر آگا کو سجوڑے وی لاس جوڑو مرا لاس دیم دا ازمری نہیں خوا وہ جوڑ پسے زا آخرہ کی ورطا لوار وی جدسی ازمرے پہ دنیا کی نشتا چی نی سری نی خپی و نی لاسی و نی سترگی زویم دا سنگ اسلام دے بیا دا اصطلاحات وضعی اصطلاحات دی قسم باللہ تعالی دا دا منکرین حدیث و اصطلاحات دی خلق بھی ندی پوئی خوا دا دا زنادقہ خبر دی سیر علام النبلا کی امام زہبی صفا الفاظو باندی ویلی امام مالک لسرے راگے منز کی فرائض سودی سنن سودی واجبات سودی اور فلان سودی لکہ شروط الصلاة والا خلاصے کے جانی والا و منیا والا داغو بل جوڑ کرے اگوی تلکا کلام الزنادقہ اخرجو دا دا زندقانو خبری مکوے دا سرے اوشڑے خدا دین خراب ہوئی صحابی راگے سنن ابی داود کی حدیث تھے تپوس کے عبداللہ بن عمرنا چی داوی ترو واجب دی کو سنت دی آغاوی اوتر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والمسلمون واجب و سنت پریدا ہو پیغمبر کرے رکھا دے قصوں میں سو بس بنزی پیغمبر پاک چی سویلی حغبا عملی کے زان نویم خلقو دین لا تشریح ور کرے دا نمانن جمعہ کی مویلی افسوس منگل پکار دے منگ دعاگانی کو یا اللہ امت مسلمہ کی با اتفاق راولی مسلمانان متفق بھی خوشحالی امنگ چی مسلمانان متفق شی خو مسلمانان بسنگ متفق شی چی یو سڑی وعدہ نہیں کری او دے وی یا اللہ مال زویرہ کی لرہ کی اللہ ورکی مسلمانان با متفق شی چی پاغا طریقہ ہوتا روان خوشی کنا اد اتفاق زیبان دیکھو روان شی کنا چاہ کتاب و سنت دیکھا یو ٹے کی آزان یو ٹیم کی گی نو بلد کی گھنٹہ بات کی گی خوا آنوری کی سیمی سے پرے دکھا حاغد توحید آواز آغد کلمہ توحید آواز چاہ آغید پارا پیغمبر پاک دیال لسکالا مہاجرت زندگی تیرہ کرا بلال پائی بانی تکالیف تیر کرل صحابہ اکرام و شہادتون پیش کرل اللہ اکبر صدا ددی اتفاق دا پارا دا کارون ہوشو نن منگا اللہ اکبر آواز دری باندے گو او گھنٹا بات بلزے کی نو دا سنگے اتفاق دے کافر منگ پسی خان دی کہ دا آزان ٹیم ندے معلوم دا منز ٹیم ندے معلوم زکل کل ویما کہ دا انگریزان زمونگ دا دی حالاتو نا خبر شو خان دی با منگ پسی بنا خان دی زان پسی بخان دی زان پسی با پدی خان دی چی منگ صد کمکل بچیو خان چی منگ دا داسی مسلمانانو پا خلاف نیٹو فوج جوڑ کرے دیکھا منگ دومنا خرچی کری دی دائی پنیز منگ صحابہ کارو کاغی پویشو گنا چی دا دی مسلمانانو عقیدت آدا چی دوی با کرامت باندی بچی مور گئی
او دوی د قبرونو نم روزي او دوی جنډې م ورکوي او کجورې م ورکوي او فلان م ورکوي والله ځان پسې به خاندي خو هغوی په پښتو پوهېږي نه که په پښتو پوه شو نو ځان پسې به خاندي الله تعالی دې زمونږ په حال رحم وکړي رب العالمین دې مونږ له د کتاب او سنت صحیح منهج صحیح عقیده زمونږ زړونو ته دې الله واچوي د سلف صالحینو په منهج باندې دې الله تعالی مونږ پوهه کړي مخکې یو ځای کې ما بیان کې ویلو خفګان به نه کوو کلاو بیان کوما عظیم محدث حماد الانصاری رحمه الله تعالی یو عظیم محدث تیر شوی زمونږ د پاکستان یو مایناز عالم سید ابو العلا مودودی یو عظیم نویو اسم نمشتره د تصنیف باتو په اعتبار باندې هغه سعودي عرب ته په دوره باندې لاړو هلته د پاکستان چې کوم قائدینو مشرانو حماد الانصاری ته وایي د پاکستان یو عظیم شخصیت را روان دی هغې ډېر برپور استقبال وکړلو چې ورځې نو مودودي صاحب الله پاک دې اوس وبخي ځکه څوک چې مړی وي د خیر سال به ورله کوئ په مونځ ولاړو حماد الانصاري وایي چې دته دا څنګه محدث دی تعجب یې وکړو چې دته خو مونځ اول د نبي په طریقه نه دی پوهېږي که نه پوهېږي هغه محدث دومره انتظار استقبال یې کړی ارمان یې و چې زه دې ملاو شم لیکن هغه په مونځ چې ولیدلو نو زړه کې خفه شو دا څنګه عالم دی چې د اول مونځ د محمد صلی الله علیه وسلم په طریقه نه دی برابر عرب پوی خلک دي دا مونږه کیسه ده یو شیخ القرآن دی ډېر ښه قرآن بیانوي شیخ الحدیث دی ډېر ښه حدیث بیانوي نو چې د مونځ د حدیث او د قرآن په طریقه نه وي نو دی به څه بیانوي زه په دې نه پوهېږم چې دی قرآن حدیث کې څه وایي